جی کتونکو یو ځل بیا هرکلی وایو تاسو ته پروګرام افغان انلاین کې یقینا خصوصي ورځ ده، خصوصي خپرونه ده او خصوصي خپرونه په مستانه صاحب باندې ده. امید لرم چې تاسو به هم روغ جوړ یې، چای مای به مو څښلي، قهوه مو به مو څښلي. مونږ هم داسې د قهوې پسې لږ دې خوا راغلو. مونږ چې دا ځای ورته لږ بدل کړو، هلته هم نور و ښایسته ځای و، خو مونږ وایو چې ورسره نندارې هم درته ښکلي وښیو، خبرې خو ښکلې کېږي، کلامونه مو ښکلي راځي. ورسره چې کوم دی نو تاسو ته د لوکیشن نندارې هم درته لږ ښې وښیو. مستانه صاحب را سره ناست دی، زیاتې خبرې به نه کوم، خلک راته ته ډېر زیاتې خبرې کوي، خو نن به زیاتې خبرې نه کوم. نن به مستانه صاحب د هغې د وینا نه، د هغې د اشعارو نه، د هغې د کلامونو نه به چې کوم دی نو خوندونه به اخلو، د هغې خوږې خبرو، شیرینې شکرې خبرې دي، د هغې خوږو نه به تاسو مزې اخلئ. مستانه صاحب هرکلی وایو درته یو ځل بیا، او خبره کېده چې یاره تاسو खबर है इनको इनको तो सकी है कि इनको भी मैं बहुत कुछ लिखे थे। बिल्कुल मैं इनको दे शायरी की थी। अच्छा तब आजमाई की थी ओदी किताब नहीं बहरहाल उन्होंने मैं इन कलामों इस किताब ने मैं तकसीम की थी। अच्छा अच्छा ते इतना मकाम असी इस सूबे दे इनको दे नहीं हासिल कर सकते ना, क्यों कि वो अल्फाज साढ़े को इनको दे शायरी दे नहीं इनकी इनको जुबान आई के तो इनकी कुछ पता है इनको तो ये भी बड़ी कदीमी जुबान है। अच्छा हाँ इनको देवेश आपकी और बड़ी जुबान इलाकाई। अच्छा अच्छा हाँ जो वो पंजाबी दी सराय की या और जुबान है ना, या ये शान और जड़ी जुबान है जिन्हें मंत्र। अच्छा तो वो मंत्र भी मंतक दा एक चीज है, तो उन्हें जुबान दे भी उन्हें नवी इजादात अल्फाज लिखे। अच्छा तो इनको भी इस तरह जुबान है कि हिंदी से हटकर ये फारसी भी है। अच्छा हिंदी जुबान से हटकर हिंदी जुबान फारसी है, गुजरी भी मिली है, तो ये भी मिली है। तो ये ना इनको तो पुख्त दे आपने कितना ज्यादा मीना मोहब्बत है ए मुनदस ये ना पुख्त जड़ी तो बड़ी सख्त है। हां इनको बोले सख्त है, हां लेकिन पुश्त तो समझना ते लिखना बड़ा सख्त है। हां ते असि जड़ी शेरी करने ना हां ते पुश्त तो लिखना भी कुदरत साड़ी सो आसान अल्फाज नहीं लेंदे। अच्छा अच्छा आपने लोगात दे हिसाब दे नाल पुश्त मैं लिख भी नहीं सकना हूं, कोई तो मनु कुदरत ने एक अनायत फरमाई थे, एक नियामत दे के ते मेरे सो ई काम लेता ये मेरा कमाल नहीं। मस्ताना से बरा सरा बस शरीक है इस जेम ख्वागे शरीक की खपल कलाम नसरा सरा ख्वागे शरीक की। हां कलाम बंदार तो है जी आओ सब आई आओ दाते शरा खान दे ना जी जी हम दे खानदा पूरे बा कुर्बान दा वो कुमा او د خندا پورې ډېر یو لري د آدم علیه السلام د وخت یو کلام و چې په هغه ټایم کې خو زه موجوده دور سره یو د خندا پورې یو غزل به درته وایم ساده غوندې وایي وایي خاندې خو خندا کې ژړا پټوي خاندې خو خندا کې ژړا پټوي یو ادا کې بله ادا پټوي یو ادا کې بله ادا پټوي واه واه او مو وایه جانانه چې پوهېږم مو وایه جانانه چې پوهېږم او سنا سه انسان کې خطا پټوي واه واه او تعالی را اختیار دې که هر څه کوي تعالی را اختیار دې که هر څه کوي هر عمل کې خپل سزا پټوي واجب بیا وایي جانانه بې وفا به درته نه وایم جانانه بې وفا به درته نه وایم جفا کې به کیسه د وفا پټوي او خفه نه شي غلط کا مستانه شو غلط کا مستانه شوما د روح کې فلسفه د اختیار پټوي یو ادا کې بل ادا پټوي ډېر مستانه دا مې دا ستاسو د مینې پورې وي چې ما ته پته نه وه چې یاره موږ به داسې تاسو سره نن ملاقات کېږي او خبرې اترې به کېږي. ما خو لالا ویلې که نه چې موږ دپاره چې کوم دی نو دا ډېر د فخر او د ویاړ خبره ده چې په دې خاوره باندې داسې نومیالي اوسېږي، دې خاورې داسې نومیالي ځای بولي دي او هغه چې کوم دی نو د تاریخ یوه حصه ده. تاریخ خو یوه حصه دا ده خو لکه په سکرین باندې هایلایټ شوي نه دي، په سکرین باندې راغلي نه دي، دا ښه خبره ده. مستانه صاحب تاسو وختي ذکر کولو چې په شپږو زبانو کې جی ما یو کلام ما نه لیکلی شوی دی، ما نه دی لیکلی ولې که څوک وایي زه یو ټکی لیکم یا شعري لیکي اصل ممتنه یو داسې قسم غزل دی دا نور خو را پرېږده یا سندرې د پرېږده یو ټکی خو دې ولیکي نشي لیکلی
دا زما کمال نه دی ما ته راکړی ورکړی شوی دی الله نه عطایي راته شوې ده په هغه په قلم مې کېښو او تاسو ته ښه پته ده زه د اولیاو ډېر عقیدتمند یم ولې چې دا عموم په درجه کې دا ډېر علومو کې خبرې دي په هغې باندې عام خلکو د وس او د دغه خبر خو بهرحاله ما لیکلو نو هسې خو شمس تبریز بابا پورې ما عقیدت لیکلی دی د لوی ځوان خواجه اجمیري صاحب نو والا تر سخي صاحب پورې نو هغې داسې کمال ورځې ناست یم قلندر صاحب پورې سخیلال شهباز قلندر دا یو شاه شرف الدین قلندر دی تر خپل نامې چې کله ما لیکل شروع کړل قلندر مس قلندر لال سخی شهباز قلندر قلندر نور علی دم مس علی ممتاز قلندر بیا ورته وایي سمندر بند شدی از یک نگاه بر قول علی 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 عجب طاقت داری کشکول علی قلندر حق قلندر ډک دی د لوی راز قلندر قلندر مس قلندر لال سخی شهباز قلندر د سیوڼ ښار په د ګلزار دی نو بهار وي مدام په باغستان د شنه طوطیانو یې چغار وي مدام زما فقیر قلندر پیر دل نواز قلندر قلندر مس قلندر لال سخی شهباز قلندر حضور عشق میں درویش جو قابل ہوا ہے نظر کرم سے محبت میں وہ کامل ہوا ہے فقیر د مینې شو په عشق سرفراز قلندر قلندر مس قلندر لال سخی شهباز قلندر درویش جن جان عشق میں برباد کی تھی انہوں نے عشق دی دنیا دل میں آباد کی تھی ذکر فقیر پہ ملنگائی کبھی تل ناز قلندر قلندر مس قلندر لال سخی شهباز قلندر He was a beautiful, right, better, best lover. He was all so faithful, honest lover. वो हक आशिक द नूरानी शम हिजाज कलंदर कलंदर मस कलंदर लाल सखी शहबाज कलंदर अकबरपुर खेल निफ गुलजान यमा कुर्बान कलंदर पकरामत यमा कायल ज बंदीवान कलंदर वली कुर्बान यम पता सास कलंदर कलंदर मस कलंदर लाल सखी शहबाज कलंदर دا زما کلام په خپل کلام تر اتم زاوم نه ډېر قدرمنو کتونکو تاسو وګورئ او زه هم یو خو زموږ بدقسمتي ډېره زیاته ده چې اوس خو ښه شوې ده نوی کول چې کوم دی دا به ډېر دیسي نه ډېر زیات الرجي کو هغوی ته به د خپلو مشرانو پته نه وه او یا د مشرانو سره به کېناسته دا سمودک څه ګیپ راغلی اوس بیا څه هڅه شوې ده چې دوی کې څه لږ شانتې د چا خبره جراثیم بیا داسې پیدا شوي دي د مینې جراثیم چې د وجرپاس جراثیم چې کوم د مشرانو لمنه نیسي د مشرانو چې کوم دین تابع د مشرانو په د چا خبره د هغوی په نقش قدم باندې روانې نو سموده کې به پته نه وه او زه هم هغې کې راځم چې ما ته به د دې څیزونو علم نو څه به دا و چې دې څه سټیج به نو د دې د مشرانو یا د تصوف سره تړلې یا چې کوم ادب سره تړلې چې کوم خلک وو نو هغوی نه به م چې کوم دی نو څه زده کړم ونه که نو ځکه مونږ په دې څیزونو باندې ډېر زیات زمونږ دا خو ډېرې اوچتې خبرې دا ډېرې ژورې خبرې دي او په دې چې کوم دی نو ډېر لوی سوچ پکار دی او چې کوم پوهاني نو هغه به پوه شوي وي او هغوی به وایي چې واجي نن چې کوم دی نو مستانه صاحب داسې کلام وویل چې پوره پښتونخوا یې سم او بلکل داسې ولرزېده چې بلکل داسې کلام و او بهرحال مستانه صاحب را سره مستانه صاحب کلیاتو چې کوم ذکر مو کولو کلیاتو نه دې نه سره ته ووایي چې سراسر دې کتاب کو اخلي خیر ته حاجي کلیاتو نه په یو کلام درته وایم کلیاتو نه اوچت کوم د کلیاتو نه د څلورمې برخې نه به درته یو کلام صحیح دی به درته ډالۍ کومه چې کوم کلام زما مخې ته راغو آسان غوندې کلام به درته دا یو آسان غوندې کلام وایم قربان وایي وګوره ماته چې دیدار دې وکړم وګوره ماته چې دیدار دې وکړم مه ګوره شاته چې دیدار دې وکړم او بس د ماشوم خویونه مه کوه نور
بس د ماشوم خویونه مه کوه نور راله تا ته چې دیدار دې وکړم مه ګوره شاته چې دیدار دې وکړم چې ما فقیر نه مخ په شا اړوې چې ما فقیر نه مخ په شا اړوې ووایم چاته چې دیدار دې وکړم مه ګوره شاته چې دیدار دې وکړم او اشنا نظر خو لږ د مینې وکړه اشنا نظر خو لږ د مینې وکړه ما بېنوا ته چې دیدار دې وکړم مه ګوره شاته چې دیدار دې وکړم او وصال د حسن صدقه ورکوه وصال د حسن صدقه ورکوه بس ما ګدا ته چې دیدار دې وکړم او شیدا په تا زه مستانه یم اشنا ګوره شیدا ته چې دیدار دې وکړم مو ګوره شاته چې دیدار دې وکړم دا اسان غوندې یو کلام دا د څلورمې برخې نه وې او د تصوف هم پکې دا کلیات دي څلورمه برخه ده دا کلیات دي یقینا مینوالو به کیمرمین ته به چې کوم دی لږ دغه وکړم چې دا د لږ نور هم زوم کړي او دا د کلیاتو څلورمې برخې نه چې کوم دی نو مستانه صاحب وویلو او یقینا ډېره زیاته مزه وکړه وایي مه ګوره شاته چې دیدار دې وکړم وایي بالکل سترګې را سره وجنګوه او ډېرې خطرناکې خبرې هم پکې دي دا عاشقان به پکې چې کوم دی نو هم ډېر زیات داسې څه به پکې دردېدلي نو هغوی به لږ شانتې زه نور څه نه یم خو باقي زما د پروګرام چې کوم مینهوال دي هغه به ډېر ښه پوهېږي چې دی څه ویل غواړي مستانه صاحب دا راته ووایه چې مطلب یو خو هنرمند دي هغې دپاره د ریاضت ضرورت بالکل صحیح ده صحیح ده بالکل شاعر سړی موقع ګوري یا ټیم ګوري یا حالات نه بالکل دا محققینو صحیح ده او د قابلیت دا ډېر روایتي تعلیم یا د پروفیسرۍ یا د ډیګرو یا د غټ غټ پکولونو یا غټ غټ واسکټونو اچولو او د خبرو کولو دا دې سره بالکل تعلق نه لري باچا جي دا شاعري چې کومه ده دا علمي خبره ده زه کومه چې چا شاعري په اویایمه درجه کې د نزول نه لاندې پرته ده او دې نه لاندې مقام چې دی بیا ادب دی ادب د دې ټولې د شاعرۍ د تلمیحاتو او د عشق او د تصوفو د هر رنګه لیک یو ډانچه ده او شاعري چې کومه ده ځان له ډېر لوی مقام دی او دې څوک ویلی نه شي چې زه د شاعر جوړ شم دا د الله د طرفه وشي او دا د گفت او د گفتار خبرې دي لکه د مشرانو اولیاء و کرامو بزرگانو ته چې دا عطایي کېده نو هغوی به گفت کولو تو ته سنی ہے نا تا خو اورېدلي دي که نه چې د فقیر گفت دی نو هغې گفت نه دا یو دیوان دار شي د هغه خلکو گفت الهام دی مطلب دکه او الهام چې خلک ورته وایي نو الهام نه لاندې یوه پوړۍ بله پاتې ده چې هغه ادیبان نه ستایي ټولو هغه کومه ده هغه وایي القا هغې ته القا وایي پرېوتو ته الهام وایي کیفیت ته کیفیت چې ده د نزول نه ترسیلاتو کې تا ته رسي دا وریځ چې ده نو دا وریځ کیفیت دی په اسمان راغه تا ته پته ده چې وریځ راشي نو باران وریږي نو دا وریځ کیفیت ده چې تر څو ورېدلی نه وي نو پرېوتی نه وي نو هغې ته باران نشي ویلی ټیک شو نو الهام نه لاندې القا ده او القا نه بیا پس چې دی نو شعور دی او دانایي ده او خپل مکانات دي ترسیلات دي دا ځکه شاعري څوک نشي کولی او شاعري بله اصلي خبره دا ته ومه او زه تا سره ناست یم شاعري څه ته وایي نو ستا ته به دا علم کې بالکل نشته دا وایم چې ووایي چې دا ګوره چې تر څو ګوره د موسی علیه السلام په زمانه کې جادوګران دي نو دا خو تا ته پته ده که نه زمونږ د پیغمبر علیه السلام ته دا تحفه کې شاعري میلاو شوې ده چې د هغې نامه په وزنونو کې په عربۍ کې لکه بلغ العلا بکماله کشف الدجى بجمالي حسنت جميع خصالي صلوا عليه وآله دا چې کوم شاعر د حضور سره د قربت د مینې شاعري نه کړي یا د الله د قربت د مینې او د هغې د وحدانیت هغه سرو د سره شاعرانو کې شته نه که تصوف کې دی
تصوف کې خو نوم نه پیدا کېږي چې دی تصوف کې راغو خو شاعرانو کې دی سره دی نه ولې شاعري ډېر فصاحت او ډېر بلاغت غواړي او دا زاړه شاعران چې تېر شوي دي نو هغوی د الفاظو باندې د اوسني پي ایچ ډي خلک او محققین ګوته په خوله دي غټ غټ نقادان ګوته په خوله دي او د هغوی په لغاتو باندې د سره عبور نه لري او نه په یو ټکي کې چې مفهوم دی نه په هغوی رسېدی شي دا حقیقت خبره نو شاعري زموږ پیغمبر علیه السلام ته یو تحفه کې ملو شوې تر څو پورې قیامته پورې به دا شاعران پیدا کېږي شریف خو دې کې دوه خبرې هغه دي چې دوه شیطانی او رحمانی ډېر خلک کم اړخ ته واړي کم څوک به نه یوه بل شاعرۍ کې لویه کمال درته ښیم چې تا ته مو شاعري څه شی دی نو شاعري دا شی دی ټیک شو بل د شاعرۍ چې دی څه ته وایي او شاعري د کمال په لحاظ کوم مقام لري دا به ستا علم کې وي شاعري چې دی که نه د کمال په لحاظ باندې ډېر لوی مقام لري خو په اویایمه درجه کې پرته دی د نزول نه دا درویشي شی دی دا د ترسیلاتو د مقربینو د نزول نه چې دا د بره نزول نه چې دا راځي نو دا د سړي ته الهام ته چې رسي که نه او شعري جوړېږي نو دا اویایمه درجه کې کمال دی اویایمه درجه کې او دا د درویشانو کمال دی ګوره ګل شاه بابا نوم دې اورېدلی د زمانې هغې څومره کتابونه دي مهر علي شاه شو او کمال درته لویه کمال د کرامت ښیم چې رحمان بابا څه ویلي دي نو هغې په خپله ژبه کې ویلي دي ټیک شو هماغه د رحمان بابا حسن توارد چې دی نو دغه ویلی دی سلطان باهو صاحب ویلی دی ګوره رحمان بابا دا د حدیثو مفهوم نه دا شعر اوچت شوی دی قلوب المؤمنین عرش الله عربي به هم پکې راځي چې حوالې د استعاره کنایه چې جاري ده نو هغې داسې ویلي دي چې یعنی او خدای پاک وایي ما چې وینې د مؤمن رکې به وینې او هلته وایي قلوب المؤمنین عرش الله ټیک شو هلته رحمان بابا وایي د خلیل کعبې نه دا کعبه ده لویه هغه چا چې کو آباد وران حرم دڑ سلطان بابو صاحب سے وہی مسجد ٹا دے مندر ٹا دے جو کچھ آنا ٹا دے ایک بندے دا دل نہ ٹامی رب دل ہمیش رہندا ہاں دا قربت اظہار دے دا اللہ خو په پنجابی کې بابا گرو نانک یو بیت دے اکیو سمرو نانکا جڑا جل تھر راج سمائے انو کے انو سمری جڑے جمع تے مر جائے دا ټول لکه بدل مختلف مختلف ها بل شاه بابا یو ځای کې وایي سر تے ٹوپی اگو نیت کھوٹی کے لینا سوپی ٹوپی سر تار کے تسبیح پھیری پر دل نہ پھیرا کے لینا تسبیح ہاتھ وچ پھڑ کے چلے کٹے پر رب نہ ملیا کے لینا چلیا وچ پھڑ کے بولیا جاگ بنا دودھ جم دے نہیں پاویں لال ہو جاوے کر یہ تو نہ ٹک گئی بالکل تین کو دیج میں بڑا کچھ لکھے ہے اچھا وہ ان کو دیج بھی کچھ ان کو دیج لکھے ہے چڑھتی چڑھ گئی بخار عشق دی میرا اپڑے ایک دو بند بول دیسا نا آپ کو زیادہ کوئی مسئلہ نہیں یہ چار آنے نے یاد تھے نا چڑھتی چڑھ گئی بخار عشق دی پڑھتی پڑ گئی مار عشق دی کون نہیں طبیب رائندہ دوا بن گئی دیدار عشق دوسرا ہے کہ جس نو میں ساری عمر یاد کیتا ہے جس نو میں ساری عمر یاد کیتا ہے منو بس اسی نے برباد کیتا ہے جس نو میں ساری عمر یاد کیتا ہے منو بس اسی نے برباد کیتا ہے میرے دل سو کون نہیں گا خبر عشق وش میں کتنا فریاد کیتا ہے میرے دل سی بس کون نہیں گا خبر عشق وش میں کتنا فریاد کیتا ہے ایک اردو دا کلام بے تصوف نہ ٹکر مار دے اردو دا بولنو ارشاد جی آدھے جل جاتا ہے مگر کبھی رویا نہیں کرتا جل جاتا ہے مگر کبھی رویا نہیں کرتا ہو عشق حقیقی مری سویا نہیں کرتا
जिस खाने दिल में न हो खाके विसाल भी, उजड़े हुए हरम में कुछ रहा नहीं करता। हाले ज़बू जो इश्क में पड़ा हो यार का, लादीद कोई उस हाल का दवा नहीं करता। जो इंसियार इश्क से उठा जमीन पर, वो जिंदगी भर यार से जफा नहीं करता। मुद्दत से जो मंसूर मुंतजिर था दार का, सूली पे वो चढ़कर भी घबराया नहीं करता। फिदा हो अनिफ गुल जो यार के रुखसार पर, वो आग भड़कती से मुंह मोड़ा नहीं करता। वाह जी, वाह जी। मस्ताना साहब ए दसो के मतलब अकबरपुरा ते फिर मज़ाफ़ात थे, अकबरपुरा दी हिस्ट्री कुछ लिखे, अकबरपुरे दी वास्ते थे या बिला वास्ते या बिल वास्ते कुछ ना कुछ लिखा गया कि नहीं? अकबरपुरे दी हिस्ट्री जेडी बड़ी वसीवी अकबरपुरा आदेश अकबरपुरे दे में ई अकबरपुरा पुख्तो दी जादे तो मैं पुख्तो क्यों इंदा दका शायद अकबरपुरा वाली हुई अकबरपुरा ता अकबरपुरा ची वेले की कना दा यो खिताब के यो जमाना के द करामत द वजूहात न दा अल्फाज वते दनो अकबरपुरा जोड़ शे समा अगर टेम पूरी दा अकबरपुरा न बखकारा शेवा चे देता द दरवेशी समझ जी او د کرامت په نظر یا د کرامت او دم رغوف لوی هستی چې په کتابونو کې اکبرپور ته اکبرپور شریف ویل کیږي نو شریف هغه ځای ته ویل کیږي چې هغه علاقه د عظمت خپل حواله لري ځکه هغه ته هغه سره شریف لګي هاو نو دا اکبرپورا څنګه چې ډیر کتابونو کې دا ویل شوی چې اکبر بادشاہ ته روټي وکا حضرت خواجہ اخون پنجو بابا چې زما مرشد او مولانا زه د هغې ډېر عقیدتمند نو اکبر بادشاہ فوج راغو نو جومات یې چې وکتلو نو هغه ډېر وړوکی و نو کم جومات اکبر دا پوخ جومات د اخون پنجو بابا نو اکبر بادشاہ وی چې یاره دا زما دمره فوج ده دا روټۍ اخون پنجو بابا کړې ده نو دا به کوم ځای کې به زیش صحیح ده صحیح ده او یو دیګ یې پخ کړی ها نو ټولو جیبې خو هغه رنګه د ټول کمالات باندې خو یو دی نو چې کله هغه فوج راغو او هلته یو کونج کې ځای شو دیګ هم نه خلاصېږي نو اکبر باچا ته وایي هغه ټایم کې چې روټۍ وخوړله شي نو وایي اکبره پوره شوې یعنې ستا چې و چې دا فوج به څنګه پورې دا فوج ځایګه بس هغې نه اکبرپوره شریف دا د مغلیه د دور علاقه ده د هغې ویزیټونو د هغې د وجې چې کوم د اکبر باچا کنګ اکبر چې او څومره ځنګلات چې دي نو ام درویشانو د مخه هغې کې جنګل میں منگل بنا ہوا ہے آپ اوریدلی دي اول ته مخکې ځنګلې دي لاړ شه سلطان باهو صاحب سلام وکړه ما ته خود پته ده چې هلته نو کم نو دا سیزونه د هغه کمالاتو نه یو کمالات دی چې عطایي دا و عطایي چې ته عطایي دا یو دانایي بالکل نورې خبرې مه ورو کتونکي وړه غونته کې د مالم او د ما هم مجبوري زمونږ د مې نه پس بیا راځم او ګلستان بابا باندې خبرې کوو چې ګلستان بابا څوک و اکبرپورې سره د هغې څومره تعلق و مونږ سره اوسئ